کله چې موږ جاز باندې تر ورسېدو نزان لم هوټل کې کمره واغښته د ما موکړه ډېر خشته باران ورېده خو وختي تقریبا 2:30 بجې وي مرګرو فیصله وکړه چې دا ټیم به هم چکر لورکو چې نوې زیو ګورونو بیا موږ فیصله وکړه چې را اوس به کند باندې ته لاړ شو دا خیره سره دا جاز باندې بیوټي دا یاره په کیمرو میمرو کې کې درته سره ډېر او خیخونی شي خو لاغه شي نه دی پوښي خو یار داسې زین دی کنه دا ساروی نه دی مړه دی دا ګرځېدلم پکې خون کوي او یقینو کې تشوریه زی وریه زی دا غوري تشوریه زی دی یخ ټنډا موسم زبردست او قسم دې سړی پکې مړه روح خوشاليږي او دا هوټل وینې دا دا هوټل وینې دیکھ یقینو کې وی وی آی پی کمرې او پسو 5000 روپیه کمره خا او زو کوند باندې تا ټول مرګ ریډی دی نو کوند باندې ته زو ابشار ګورو ان شاء اللہ بیا واپس راجو او بیا بروٹے گانے موٹے گانے خو ٹوپے میں سے کپسر کڑو گورا پپا شکال کے ٹوپے او پپا شکال کے کوٹ دیتا وہی جاز بانڈا د کوند باندې لارا ډیره زیاته خشته ده ډیره مزیدار ده او زه کټور اجیل ته او د جاز باندې ته دی نمخ کې دوه ځله راغلم دا مې دریم ځل دی خو نن زه پړم بي ځل دی مرګرو سره فیضان دي سره زه کوند باندې ته ځکه روان شوم چې زمونږ د ټولو ډیر زیات دغه چیرې ولی چې مونږ کوند باندې او سو ویډیوز کتلی نو کوند باندې ته تل مونږ ضروری ډیر زیات غړل او بل هغه ته وجه دا و چې په دغه ورځ باران شو مونږ سره کافی ټایم لکه تقریبا مونږ سره 3-4 غنټې د ماخامه پوري وی نو پدی کې مونږ تل ته مقامي خلکو وی چا ته ز کون باندې تا پارام تلی شه راتلی شه نو مونږ پدی وجه په دغه طرف روان شو او بیا چې کله دغه طرف ته مونږ روان شو نو د ټول مزناکه خبره دی کې دا و چې مونږ ته داری الایز شو چیر واقعي د جاز باندې چې کوم ټاپ ایریا د پکم کې چې عموما خلک کیمپینګ کوي او راشي یاد اغل ته چې خلک دی هوټلو کې اوسيږي کده دینه یو لس 15 منټه تاسو نور مخ کې راشي دا اوس چې مونږ کمزې کیو دی زه ته تاسو راوړې دل ته تاسو خپل کیمپ کې یا دل ته هوټل کې کمره والے نو زما په نسبت د جازباندی را غټاپ نه دا ایریا کولی زګدا چې یو خدل ته ډیر زیات رش نشتا دلته هوټل هم لګي کمی دی دلته سکون او خاموشیم ډیر زیات ده بل دلته دا بوټیم ډیر زیات نارمل جوړ نه ده نو لګي احتیاط پکار دی خیال کوي ځان تم او ډنډه چې سره نو ډیر به بهتر دی ډنډی نه بغیر مرا زیدا وګوره چې مرګ دې ټول یو بل سره هیلپ کوي نو روان دي نو نور مرګریم شاته روان دي زه چې سونه هم پہاڑی علاقوں کې ګرځېدلې مو سونه هایکنګ مې کړې دي نو کېدی شي ډېر زیات زینه پکې خراب خراب وي خو زما په نسبت په جاز باندې کې چې کله کوند باندې ته ځي نو د دې د تلو لپاره بالکل اس قسم سلار نشته صحیح تبا یو بالکل فلیټ غر باندې بالکل سیده طرف ته لاندې کوزیږي چې ستا مخ په بالکل د ځمکې طرف ته وي او نری نلې لارې پکې چې دي مقامي خلکو جوړې کړې دي او داغه پشا باندې مو جدا ده چې دلته لاندې چې دا کوم ایریا ښکاری دا فلیټ سرفیس دا دونه ښکلی دی دونه مزیدار دی یقینو کې کنه چې دې ته سړی ورشي نو زه مده دا اوس وګورې دا مونږ کوزیږو زمونږ د کوزیدو سایډ نه بالکل سسموت لاره نشته بل باران شو نو مونږ ته پکې لږه مشکل دا و چې خپم ډیره خوی ده خو دا خو چې د دې اونو بوټو هغه خل په لغه ګند مند را پریوتی کنه غیا شوتلې موتلې نو په هغه ځینو کې مونږ خپه مضبوطوله یا به هم د اونې مونږ ته خپاړه موله کاڼي ته به هم خپاړه موله او پرورو به را کوزیدو خو د ټولو نه اهم شي زمونږ په لاسونو کې دا ډنډې نه دي دا ډېرې اهمې دي دا ډېرې ضروری دي چې چل ته هم هایکنګ په نیت ځې ځان سره هغه کونټې غونتې یا ډنډه اخلې تقریبا را ورسېدو دلته شاته چې دی ابشار دی هغه ته مور ځو خو د ابشار نه زیات خو مله ځین به زیخ کولی دي خو لیکن راتل وتل ګران دي چې د جاز باندې په ځای نه دی د جاز باندې په ځای چې دا کیمپینګ سړی دلته کوي کنه او بس دا چې جاز باندې سره اپو ځای سره دوستي کوي دلته هغه اپو ځای سره هم کولی دي لما په خیال دا یو خوب او دا خوب ذکر سره پټی کو کې نشي کولی نو بای ډیر حد دی ډیر کمال دی او مانا یار دا پس دروغ دروغ کاری ماتا زویم کنا چې کم سړی پا کومرات کنا چې کم سړی پاکستان دی دا دین دی لیدلې کنا د کوند باندې ابشار زما د پاره ډیر زیات یونیک پسو
وجہ دا وته چې دا کټورا جیل نه کم سین یا کم اوبر اوتی دی هغه د کند باندې په دی ایریا کې د آبشار په شکل کې را پروزی او زمونږ د موبایل دی کیمرو ته وګوره بالکل هغه پشم دون سپیډ کې دون تیز هوا دا چې کیمرې دره بالکل لږ کی خو بلال سره دی الله ډیر خو کی بلال دا نه تکړه سره چې بلال به کیمرا صفا کول ویډیو غانې را لکول بلال آی لو یو ټو نو دا آبشار زما د پر ډیر یونیک پدی وو چې د د اوبو فلو انتهائی زیاته وا ډیر تیز اوبو وی ډیر غټ اوبو وی دی آبشار کی عموما آبشارونو کې اوبه کمی کمی وی نری وی هغه بیا چې دینو خوري وری وی خو دی آبشار کې چې دینو ډیر غټ دی ډیر آبشارونه شته غټ غټ آبشارونه شته خو دا پکې ډیر زیات زما خوخ پدی شو چې د اوبو فلو ډیر زیاته وا او اوبم پکې ډیر غټ اوبو وی ډیر مزنا کوي او د لیدو د نه لیدو ډیر فرق دی د دې اوبو په وجه باندې دا زه خوفناک مو او خشتمو خوفناک پدی وو چې دا خبره دنده کدی زه ته تور پرې وتی نو راوتل دي نشتا دا بیا هغه دا او آبشار سره مخامخ کم لاندې ځای دی دا میدانی ایریا ده دلته خلک چې دی نو پاتې کیدی شي شپم کولی شي او دلته دا نری نری اوبه بهیږي دا یو ډریم پلیس دی ڈریم پلیس دا سی دی چې څنګه انسان یو خوب ویني چیرا چرته به زه جنت کیما خشته به نهرونه بهیږي او خشته خشته شینکی زین بوی نو دا بالکل هغه شانتی دی زه دلته کیناستم ما دا سوچ کو چیرا د الله پاک دا تخلیق سونه خشته دی الله پاک دا دنیا سونه خشته جوړه کړی دا د دې خو جواب نشته یار او بیا دغلته په دا سوچم هم حیران ما چیرا دا جنت به څنګه وي ولی چې د جنت خو ډیر غټ صفت کیږي نو چې جنت به څنګه وي نو دغلته د فوټوګرافي د پاره او د ویډیوز د پاره دا پلونه مولونه دا سین کراس کولې هم شي خو احتیاط به کوي اوبه پکې ډیرې زیات هم نه دي خطرناک هم نه دي خو زمونږ د پاره خطرناک پدې دي چې دا تیز هم دي یخ ډیرې زیات دي موږ د خاریو خلک یو موږ له دا خطرناک هم دي د دې نه پس بیا مرګري چې دي نو دا ما سره بلال دی بلال وینه د خیر سعودي کې ډیر دعاګانې ورته کوو چې الله یې کامیاب کړي نو د دې نه پس بیا په دغه ایریا کې دا مرګری راغلی دا د اسلام آباد میلمانو او ما سره ډیره مینه وا زما ویډیوګانې ډیر کتل نو دی وی چیرې موږ سره په ویډیو کې د دې نه پس زموږ واپس یو شو دا واپس نه پس اوس دا د شپې پروګرام دی د شپې زموږ مرګرو وی چې هوټل کې بخوراک نه کوو چې ارسې دی کاشف بای خموږ له کوکینګ کې بلال بیا غر ته لاړو د غر نه چرته اونا خشاک را مات کو ډیر مشکل سره دا بلال دی او موږ هغه نه خشاک نه اور بل کو خو دلته دا اور تاو نو اور ډیرو خو تاوی نو ډیر په مشکل موږ دا روجي س نارمل پخی کې ډیر پستې نشوي وجه دا و چې د اکسیجن په کمی پوجا دلته دا شیز پخلی چې دین وغه کې مشکلات ډیر وي بیا ټول مرګري بلستنو کمبلو کې را ټول شو کیناستل او هغه کلک یو نرمي روجي ډیر په مینو په شوکو خوړې یقینو کې چې موږ ته د یارانی دوستانی یو ډیر خشته غونت ماحول را جوړ ک ډیر مزه وکړه او بنده مون پکې اوچې سری کړې وي خو هغه دونه اوچې کړې فرحان چې هغه د خوراک نه وتی نو دا یو یو لمحه قیمتي ده یادگار ده ان شاء الله پر روان وخت کې به درته د نور ویډیوګان هم شریکوم کټورا جیل ته تلی وغه به هم درته خیمه او دعاګانې دي چې د خیر سره درې سلور میاشتې پکې تیرې دي اوس ان شاء الله بیا پروګرام کوو چې که خیری ټول مرګري بیا چرته چکر لاړ شو را یوځې شو د دنیا مصروفیات نه ختمیږي منډې نه ختمیږي خو ځانونه بوزګارو او چکر به وو ان شاء الله بیا به ملاوي.